بسم الله الرحمن الرحيم. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم أشد من القتل فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين. فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا. فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. سورة البقرة سلور سوا فاول عیسا کی اس بات د توحید دا اللہ رب العزتو او آغا سلور بابو نوا پا دویم عیسا کی اس بات دا رسالت دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او آغا ہم سلور بابو نوا پا درم عیسا کی بیا بیانو دا جہاد فی سبیل اللہ تعالی او آغا حیسا ہم سلور بابو نوا. اولنے باب شروع پائی کی اول دا مجاہد یا دا انسانیت دا اصلاح دا پارا لس اصولو چی پنزم و تعلق دا عقیدیو پنزم و تعلق دا عملو. بیا دا ملک دا اصلاح دا پارا سلور اصول او قوانین. یو قصاص من الظالم، دویم تقسیم الاموال بالقانون الشرعی، دریم مسئلہ صوم لارتباط النفس او سلورم النهی عن الرشا. چی دا سلور احکامات او اصول بیان کرل ملک منظم شو پا ملک امن شو نو بیا بستا پا ملک دا طاقتی چی دا بل ملک دا کافر سر ہو جانگی گی. او چی خپل کور دی ورانی نو تا بل سر کل جانگی دیشی. نو دا قوانین چی ذکر شو نو اس داغی نباد دا جہاد ذکر. اس کا جہاد کے چی دا اصول دی برابر شو نو بیا با تا جہاد کولی شی. نو دا اصول بیانی. اللہ رب العزت فرمائی وَقَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ يُقَاتِلُونَكُمْ وَقَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ يُقَاتِلُونَكُمْ جِهَادُ كَي جَنْغُ كَي دَا اللَّهَ پَلَا رَكِي دَاغِ كَسَانُ سَرَا چِ جَنْغ كِي تَاو سَرَا وَلَا تَعْتَدُوا اَوْ زِيَاتِ مَكَوَئِ. قرطبی لکلی دی چی اولنے آیت چی دا جہاد دا حکم پا بارا کی راغلے و نواغ دا آیتو دا رسول اللہ علیہ وسلم دا حجرت نمخ کی جہاد دا کافر سرم منو. کافرانو با مسلمانانو سر ظلمون کول خو مسلمانانو تا دا اجازت نو چی تاسو کافر تسو آئے جنگو کئی. ولی چی مسلمانان کمزوری ہمو او پا مکہ کی مسیدل نو گرانوا نو دی وجہ نا قرآن کی دو قسم آیتو نرازی دو مکی دور کی
آیاتنا داو چې ادفع باللتی هی احسن، دفاع کا پاغه طریقه چې هغه خسته ده. سوره حامیم سجده 34 کې وایي کله به وی فاعف عنهم واصفح، معفی ورته وکړه مخته واړوا. سوره مائده 13 کې وایي کله به ویل وهجرهم هجرا جمیلا، پرید ودا کافر په خسته پر خودو. سوره مزمل لسم کې وایي کله وی لست علیهم بمسیطر، ته په دې نکاحبان نه. سوره غاشیه 22 کې وایي دا ټول هغه آیاتونه دي چې دا د مکی دور دي. بس الله نبی ته وی صبر کوا، صحابه ته وی صبر کوي، خیر دې مخته واړه وای د دې دې خبر ته سموای لپسې منی سه. کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مدینه منوره ته هجرت وکړه، نو داغی نباد بیا دا جهاد اجازت میلاو شو. نو دا آیتو ندی اللہ وی وقاتلو فی سبیل اللہ، جنگو قید اللہ پلا رکی، الذین یقاتلونکم. او گورا ار کافر سر جنگ نشتا، اللہ وی داغی کافر سر جنگو قید چکمتا سر جنگیگی. تا دا رب العالمین عبادت تا نپریری، تا دا اللہ دین تا نپریری، دا غی سر جنگو کئی. ولا تعتدو او زیات مکوئی، ولا تعتدو. زمان شریعت سم رخ کل دین دے، که دشمن دے ام دے خو زیات بنکے. سنگا اندر خلق چی اغی تا سر جنگ نشی کولے اغا مواجنائی، دا ظلم دے دا زیاتے دے. ایل دا غشان دا دین ترغیب ورکی دعوت ورکی. ولا تعتدو زیاتے بنکوئے، ولی ان اللہ لا يحب المعتدین، یقیناً اللہ پاک مینہ نکی دا زیاتی کون کو سرا، چی سوک زیاتے کئی نو دا اللہ دا غی سر مینہ نئی. او زیاتے دارے چې کم خلق تا سر جنگ نکی زعفا و کمزوری دی وغا وجلی. وقتلوهم حیث سقفتموهم و اخرجوهم من حیث اخرجوكم، وقتلوهم وجنی دی کافر لرا، حیث سقفتموهم کم زیکی چی امندل تا سدی لرا، چیر زیکی دی مخی لرا تا خود چی حربی کافری نو وجنی. و اخرجوهم من حیث اخرجوكم، او باسه دے کافرانو لرا دا غزه نه چتا سو یستلی ای دی مکینه اوس غلاوی. یا حیسو تعلیلیم رازی، او باسه دے لرا زکه چتا سو یستلی ای. تشبیہیم رازی، او باسه دے لرا لک سنگه چتا سو یستلی ای. والفتنه تو اشد من القتل، دا جواب د سوال لی. یہ رجی نو دا خو پتنه را کنه، دا خو دا قتل خو خخشه نه ده، جنگونه خو په نقصان ده تبایی ده. او اسلام ولی دا جنگ اجازت ورکی، نو جواب والفتنه تو اشد من القتل، فتنه چه ده نه شرک په حرام کی، چه دا اللہ پا کور کی خلق اللہ سرا شریک پیدا کی، مسلمانان دا اللہ دا کور نمانی کی، دا پتنی ری کنه، دا فتنه سخت ده د قتلنا. این ده دی ظلم گنا چه ده، نو آغا خود قتل ده گنا نوم دیره ده. نو دغه که او دیخوا که سڑه قتل که نوی ده ظلم که. یا والفتنه تو اشد من القتل، فتنه فتنه ما نسه چه تاسو مسلمانان ووی تکوی پا زور بیا شرک تاڑا وی، پا زور کفر تاڑا وی. نو چې مسلمان کفر تاوړي نو هغه خو د قتل نه سخت خبره ده. نو دی وجه نه تاسو سره مسلمانان جنگ کوي چې تاسو د رب عبادت ته نه پرېدوئ. والفتنه تو اشد من القتل، او شرک چې دی نو لویه ګناه ده د قتل نه. ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه، اول جنگ مکوئے دے سرا د پخوا د مسجد حرام کی، مکی والاو سرا د بیت اللہ کی جنگ مکوئے. حتی یقاتلوکم فی،
تر دې چې اول شروع کې هغه تاسو را پای کی حرم تزید خدای کور تا صحابه عمره د تلل نو ير چې کافرم چې تمړنه کی الله و یول بتا سو غږ نه کوي خو کاغه د باندې شروع کړه نو بیا د خپل دفاع د پاره بیا وج نه بیا ته ګناګار نه ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام جنگ مکوي د دې کافر سره په خوا د مسجد حرام کی حتا یقاتلوکم فی تر دې چې اول جنگو کې هغه تاسو را پای کی اول شروع هغه یو کی فین قاتلوکم فسکچر هغه جنگو ک تاسو را ان اول شروع هغه یو کړه فقتلوهم نبی او اجن هغه لرا کذالک جزاء الکافرین دارنګ بدل د کافرانو د کافر سزا هم بیا د قتل دی نو فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم الله اکبر کافر سرستا سبانه جنگ دی دا جنگ اصل کې د توحید د پاره دی د اعلان د کلمت الله د پاره دی کله چې کافر د شرک نه منه شو نو فس یقینا الله دی غفور الرحیم بخنه کونکه مهربان بیا وسره جنگ مکوي بیا د خپل ورونو په شان او غنای ذکر چتا وسره د کم خبر نه جنگ واخ واغو من لکر وقاتلوهم حتا لا تكون فتنه ويكون الدين لله په دې آیت کې غایه د قتال ده دا جنگ به څومره زمانه پوری جاری الله وی جنگو کې د دې کافرانو سره تر دې پوری چې پاتې نشي فتنه تن شرک چې دنیا نه شرک ختم شي هغه پوری به جنگي یا وقاتلوهم حتا لا تكون فتنه جنگو کې د دې کافرانو سره تر دې پوري چې پاتې نشي ظلم په مؤمن باندې چې بیا مؤمن ته پوښتنه سترګو ګورم نه خا مؤمن وینا ټکاینا د دین نه ناړي هغه پوري به جنگيږي و یکون الدین لله او شد دین یوازې الله لرا یعنی شرک ختم شي اسلام غالب شي نو بیا به بس جنگ بس کې فإن انتهوا پس که چر دی منشو د کفر نا یای اسلام را وړه او یای ټیکس تغاړه کی خدا فلا عدوان فس نشته دی زیاته نس قتال الا للظالمین مگر په ظالمانو سمانا کدی د شرک نه منیشو اسلام را وړه یای تاسو سره غاړه کی خدا چې تاسو قانون ته تا من غاړه دو نو بیا سره جنگ مکوي چې جنگ کوي نو هغه خلکو سره او کې چې هغه ظالمان دي بخپل ظلم باندې باقی پاتې دي هغه نه راګرځي نو هغه سره بیا جنگيږي او دی پرې دی الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص الشهر الحرام بالشهر الحرام دا جواب د سوال لی صحابه د حدیبی په کال صلح د حدیبی په سی بلزل عمره تتلل او هغه د واقعا ده همیشه تن اقدام کافر کړی مسلمانان د هغې د وجې نه مدینې ته او حبشې ته مهاجر شوي که نه بیا نبی علیه السلام او صحابه عمرې ته راتلل نو کافرو چې کله حدیبی مقام ته نبی علیه السلام ورسید هلته دمه وکړه او حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه لېږلی و حضرت عمر ته ویته لاړ شه عمر وی یا رسول الله زما او د هغې خو ډېره نالګي ده او هسې نه چې زه لاړ شم ما شهید نه کی مړ مې نه کی نو نبی علیه السلام حضرت عثمان ولېږه کله چې حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه لاړ د دې دپاره یې لېږلی و چې د کافرو ته ووایه چې ای کافرو موږ صرف د خدای کور له راغلي یو عمرې ته موږ تاسو سره جنګ نه کوو منګه پریده چې د الله د کور عمره وکړو واپس لاړ شو نو دې کا پیرانو ورته ویل چې موږ تاسو عمره ته نه پریدو عمره بنا کوي په دې کې د ایثار دی او هغه وی نه برازي حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ هغه چې لاړ مکیله نو ډیر قدر او عزت ولوک او هغه ورته ویل چې مسلمانان راغلي دي رسول الله هم راغلي دي او هغه عمره کول غواړي موږ تاله دی لرارو کافرو چې تاسو موږ سره جنگ نه کوي موږ د سره جنگ نه کوو دی وته وی چې نه هغه بس کال عمره نه کوي او عثمان ته وی کته عمره کې نو کا ذکر راغلی
او هغوی به عمره نه کوي. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورته وی چې د الله حبیب عمره و نکی نو زه به څنګه وکم، نه کوم عمره، زه عمره نه کوم. حضرت عثمان ایسارو هغه وخت کې خو نه څه ټلیفونونه وو نه څه داسې دغه و، نو نبی علیه السلام خو عالم الغیب نه و. چې ډیر ایسار شو نو د هغې دا شک پیدا شو چې کیدای شي د کاپیرانو حضرت عثمان شهید کړی. نو دا اللہ نبی ویل چه عثمان خو ما جنگ لنو لگلے، عثمان خو ما دیل لگلےو چه تس صرف خبر زمان کا پیرانو تویسا چه منگ عمری لراغلیو او منگ بچ دینو عمرہ کو واپس بزو. دیتا قاسد وی او دا قاسد و اجل پا یو قانون کم نشتا، او صرف پیغام اڑی دبو تخپل پیغام ویلے چه واپس راوڑو. اس پتا نشتا که عثمان جوندے خسائی دا، که عثمان شہید کرنی نو علا بزو چی دا عثمان رزن ہو بدل دا کافر نوالو. صحابے راون کلو ویسنگ چل لے، یو یو صحابی براتا او دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پلاس کی بیلاس کی خودا وی دا اللہ حبیب زما دا سر دا عہد دے دا وعدا دا چی یا با دا کافر نا بدل اخلو یا بدیجے کی زم مرکے گا ما شهید کیگم با خوزه واپس داس نظر. تیخت والا منگا نیو، درستو که دو والا نیو، داس صحابه اللہ نبی علیہ السلام لور کردو. دوانی دلان دی راجمو او بیعت کو پا دسیو مینو پا دسیو اخلاسی بیعت کو چه اغا اللہ لدیر خوخشو. اللہ وی لقد رضی اللہ عن المؤمنین از یبایعونک تحت الشجره. اللہ وی زما دی قسمی چیز داغ مومنان ندیر خوشحاله ما چه کم و مومنان راتلل او تاثر داغی ونی لان دی بیعت کو. اللہ تا داغی اغا جذبا او داغی اغا اخلاص معلومو. طولو بیعتو که حضرت عثمان خونو دا اللہ حبیب دا خپل دا یو لاس رواغس او پا دی بل لاس که کی خودا وی زما پا عثمان دمر اعتماد دے چه اغا نشتا و داغا دا طرف نزب بیعت کم حازی ہی لی عثمان دا بیعت دا عثمان دا پارا شو. دا عثمان پا زی رسول اللہ دا یو لاس پا بل لاس کی خودا. حضرت عثمان بیار آغی جوندیو کاپیرانو یو علی چه نا دی با عمره نا کی کاپیرانو خپل یو قاسد راولیگا پا دی خیال چه رازی صلح ہو کو. صلح پا دی طریقہ بانی جوڑا کلا چه سکال تاسو با عمره نا کوای واپس لار شئی او اینده که اللہ برا شئی عمره باوکی دری رزی بسرب تاوست تا منگا بیت اللہ پاریخ کو منگ بدن لار لری شو، دری رزی بتاوست تا محلتی، دری رزی نبسی وا وقت تاسو نتی روی، دری رزی که با عمره باوکی واپس بزی او سکال با نکوی سکال با واپس زی او دای معاهده اکلالا چی اینده دا پارا بزمنگا استاسو دا وعدهی چی لس کالا با نجنگی گو، لس کالا بتاسو منگ سر جنگ نکوی منگ بتاسو سر جنگ نکو. او پا دی که سباز شرطون دا سناکار مقرر کرل چه وی کستاسو نا یو سڑه کافر شو منگ تراغی نو تاسو باغا زمانگ نا واپس نگواری منگ بی تاسو لنا درکو، او که پا دی لس کالا که زمانگ نا یو سڑه دا کافر نا یو سڑه مسلمان شی او استاسو مرگره شی نو منگ لبی واپس راکوی. دا سنور سا شرطون نا نبی علیہ السلام اتوی زولی که لکا تر دی پوری چکل خطو لیکا او پائی کی آخر کی دا نبی علیہ السلام نم لیکا نو پائی کی او لیکل چی محمد الرسول اللہ نو کافرانو تبیاوی چی دا نم بات دا رسول اللہ ٹکے باتے کٹکے زکا چی کمنگا تا تا رسول اللہ ویل نو بیاد سر دا جنگو نا منگو لیکو تو خو زمنگ پنیز رسول نئی دا خو تا سوی چیز رسولی ما منگ تا پیغمبر منونو نستا پا دی دلتا تا منگ سر پخط که ولی رسول لی کلی ری دا با تیورانه صرف بلی که چه محمد نبی علیہ السلام وی لزاسم دا اللہ رسول یما کزی پا دی نم که دلتا وسرولی کما و کوی نلی کما. صحابو تیویل راشی داوران که حضرت علی تا حضرت علی رضوی اللہ تعالی عنہ توی قسم پا خودی که دا زوران که زما پا لاس که دمر طاقت نشتا چیز دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم دو نمن رسول اللہ ٹکے وران کم ما من لئی چی تا رسول اللہی نزا سنگ دا وران کم. نبی علیہ السلام صحابو تاوی ما لخو لیکل نرازی ما تاو خواهی چی دا رسول اللہ پا کم زکی لیکلے دے زبیت وران کم
پخپل رسول الله غټک اوران کو زه خیر دې چې صلح پر راضی. حضرت عمر دسترګو نوخ کې بيدې راغې او نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته وی چې یا رسول الله ولی مونږ په حق نه یو وی ولی نه یو دې په باطل نه دی وی ولی نو بیا چې دې نو مونږ ولی دومره کمزوري خبره دې سره منو. راغې نو ابو بکر ته راغې حضرت ابو بکر ته پجاړا شو ابو بکر ته رسول الله ته وای چې دا سکی ابو بکر ول تسلی ورکړه عمر دا الله حبیب پاره خبره خپوي دیکھیے بم دا الله یو رازی صلح وشوا آئندہ کال لبیا صحابہ راتلل عمرے تا نو پڑکی دا یو شکو چیارا کمنگا عمرہ کو دا خواشر الحرم دی نو دا کافر کمنگ سر جنگ کی او منگا مو سر جنگ کو نو پہ ابتدا کی دا سلور میاشتوی ذوالقعدہ ذوالحجہ محرم او رجب چی پدی کی جنگ نارواو که دشمن بے اسڑے مخلور اغیم غیق بے وطنکو نو دی کی جنگ نارواو نو دا خواشر الحرم دی که دا کافر پا منگ عملو کی نو که منگو سر جنگ کو نو منگ بم گنانگاری گو زکا چه دا خوی زتمن دی میاشتی دی و دی کی جنگ ناروا دی نو اللہوی چه نا الشهر الحرام و بی شهر الحرام چه کافر در بانی حملو کرا نو آغا دا عزتمن دو میاشتو بیزتی اکڑا نو دا تا چه اس کم بیزتی که دا بیزتی نه دا خو تا بدل اخلی دا خو تخپل دفاع که نو دا گناه با پاغی و پتا بنی. اللہ وی الشهر الحرام و بی شهر الحرام میاشت بیزتی دا میاشتو دا عزت چه دا پا مقابله دا بیزتی دا میاشتو دا عزت که دا سمانا آغی بیزتی اکڑا نو تاسو زکا اس کوئی نو دا گناه پاغشوا. والحرومات و قصواس او عزتونا دا بدلی والا دی یا عزتونا چه دی نو آغا برابر دی یو خوا خدا کل عزت مندی بل خوا دامیاش عزت مند دا بل خوا مشید حرام عزت مندی طول عزتونا پکی برابر دی او چی کافر دا سر جنگ کی نو بیاتا لی اجازشتا. فمنی تدا علیکم فاتدو علیه بمثل ما تدا علیکم فچا چی زیاده او که پتاسو بانده نو تاسو سزا د زیاتی ورکه یغه تا په مثل داغه چی زیاته کړه ده پتا سو باندې څوک پتا سو زیاته وکي نو الله وی د زیاتی سزا ولا ورک. قران کې ګوره دوه قسم آیاتونه دي دلته وی فعتدو علیه بمثل ما تدا علیکم چا د سر زیاته وک خپل بدلته والا او دویم سورته نحل کې راځي چې صبر کوي سوره نحل سوال سم سپارا یو سل شپگیشتم آیت لگ راوالا ہوئی سوره نحل سوال سم سپارا آیت 126 وَإِنْ عَاقَبْتُمْ فَعَاقِبُوا بِمِثْلِ مَا عُوقِبْتُمْ بِهِ وَلَئِنْ صَبَرْتُمْ لَهُوَ خَيْرٌ لِلصَّابِرِينَ وَإِنْ عَاقَبْتُمْ كَچَرْتَ اسْتَاسُ نَمْبَرْ رَاغِ پَدِ كَاپِرُو فَعَاقِبُونُ سَزَا وَلَوَرْ كَي بِمِثْلِ مَا عُوقِبْتُمْ بِهِ پَمِثْلِ دَاغِ چِ سَزَا دَرْكْلَشِو وَتَاسْتَ پَاغِ یعنی بَدَلْتِ وَالَي وَلَئِنْ صَبَرْتُمْ او کچرت تاسو صبر کوئی لہو خیر لصابرین خامخا دا غور دے دا صبرنا کو دا پارا صبر دیر بہتر دے واسبر وما صبر کا اللہ باللہ صبر کوا او ندہ بدل دا صبر ستا مگر پا اللہ دا نو دی آیاتونو کی خوئی چی صبر بہتر دے او دلتوئی چی سزا و لور کے پا مثل داغی چی زیادے کڑے دے پا تاسو باندی نو یو قول داده چی پا صورت نحل کی دا مکی حال بیانه مکه که مومنان کمزوری ہو نو علتا چی پا کافران و مسلمانان و سر زیاده ہو که نو مسلمانان و تبالاوی صبر کوئی صبر بہتر ده پا دی صورت کی دا خو مدنی ده دا مدنی حالت ده نو پا مدینه کی اللہ مسلمانان مضبوط کردی نو طول عمر بستا سر ٹیٹ نئی و بل بدبانی نئی را باندی کردی اس چدے نو مسلمانانو اللہ طاقت ورکا نو اس کا سوک زیادے کئی نو بدلتے والے دا یو مطلب دے دویم دا چھ خلق دو قسم دی
یو قسم آغا خلق دی چه آغا خپل ظلم تا ظلم ہوئی نو آغی تا داغی آغا ظلم خیر دی ماب کا و ماپی و تاو کا صبر بہتر دی یو آغی چه ظلم ام کردی او آغا ظلم بانی بیا کلکمی وی خمی کردی دی نو آغی نبیا بدل آغستل پکاری اللہ فمن اعتدى علیکم فاعتدوا علیہ بمثل ما اعتدى علیکم واتقوا اللہ ویریگید اللہ نا وعلم پویشی ان اللہ مال متقین یقینا اللہ مرگر دے دا متقیان سرا وانفقوا فی سبیل اللہ اس ترغیبی للانفاق دا جہاد مسئلہ شروع دا جہاد بغیر دا مال نوم نکی گی دیکھ پیسی لگی مال لگی نو طول مر بنور نو چندی غواری خپلی پیسے و لگوی وانفقو فی سبیل اللہ خرچ کے مال دا اللہ پلا رکی ولا تلقو بی ایدیکم الی تحلوکا مغرزو اخپل لا سنا اخپل زانو نا پخپلو لا سنو باندی زید حلاکت تا سمانا چی کافر آرام دی او آغیستا خلاف بلا سازشو نا کی او تا پیسے نا لگے نو کافر بزور اور شی نو تابانے بزور راشی نو حلاک بدی کی قرآن کے اللہ و اعدو لهم مستطعتم من قوت و من رباط الخیل چستا سمر وست دخپل دشمن کافر دپارا چستا سمر وسی کا سنی او کا نور طاقتی آغا برابر کے او تیار کے آغا وقت دا طاقتو پا دی وقت دا طاقت دے چی دا کافر سر کم وصلہ دا چی مسلمان سر دا آغین قیمتی وصلی که نئی نو بیا بسکے کافر سر ایٹم بمی دی نو چی اسلامی ملکونو سرم ایٹم بمی کاغاوی چی ایٹم بم با استعمال کم ویزب ایدبانی مخ کے استعمال کم نو آبا بیا غگ نشی کولے که کافر سر جیازو نئی چی تا سر داغی نخ جیازو نئی آئی سر میزائیلی چی تا سر داغی نخ میزائیلی زکا دا پا دینے کی گی چی اغال تا نمیزائیل دبانی را خوشی کی او تدل تا بس خالی نپلونو لزور ورکی نو بیا خو کار نکیگی داغی جواب و داغی دفاع با اغی سیز بانی کیگی چی داغی نخشی تو تیار کی نو زکاوی داکل کیگی چی ستا دا ملک سرمایہ اغا محفوظ ای او پایی که داغی دا پار مستقل ایسا مقرری وانفقو فی سبیل اللہ جہادو کئی دا اللہ پلا رکی ولا تلقو بی ایدیکم الی تحلوکا مغرز و اخپل زانو نا پخپل و لاسونو زیده حلاکت تا واسنو نیکی کوئی ان اللہ یقینن اللہ تعالی یحب المحسنین من کید نیکی کون کو سرا سمر چی انسان نیکی دمر دا اللہ خوخیا و احسنو اخلاص کوئی یقینن اللہ من کید المحسنین دا اخلاص کون کو سرا اصل احسان دیتا ہوئی چی سڑے دا اللہ دس عبادتو کی حدیث کی راضی کا انکا تراہ لکا چی تیوی نی او کتی نی نی ندا عقیدہ جوڑا کچی اللہ خطائی نی کنا اخلاص سر عبادت دا احسان دے اول تو گو رئی وقاتلو فی سبیل اللہ اللذین یقاتلونکم جہادو قیدہ اللہ پلار کیا کسانو سرا چی جنگ کی تاو سرا ولا تعتدو او زیات مکوی ان اللہ یقینن اللہ تعالی لا یحب المعتدین مننکی دا زیادی کا ان کو سرا وقتلوهم اوجن دیلارا حیثو سقفتموهم کم دے کچی امندل تاسو دیلارا واخرجوهم اوباس دی من حیثو اخرجو کم دا کم زینے چیستی تاسو والفتنة تو او شرک شد من القتل سخت دا قتلنا ولا تو قاتلوهم اند المسجد الحرام جنگ مکوی دا دی سرا پخوا دا مسجد حرام کی حتی یقاتلوکم فیه تردی چی جنگو کی اول تاثر پائی کی فین قاتلو کم کچریغی جنگو کا تاثر فقتلو ہم پسو اجنی غیلران کذالک جزاء الکافرین دارنگی بدلد دا کافرانو فین انتہو کچری دی منشو دا شرکنا فین اللہ حافظ یقینن اللہ غفور الرحیم بخنک انکے میرا باندے وقاتلو ہم جنگو کی ددی سرا حتی لا تکون فتنہ تردی چی پاتی نشی شرک وَيَكُونَ الدِّينُ لِلَّهُ شِدِينِ يَوَازِ اللَّهَ لَرَا فَإِنِ انتَحَوْ پَسْ کَچَرِ دَيْمَنَ شُوفَ لَا عُدْوَانَ پَسْ نِشْتِ سَزَادَ زِيَاتِ إِلَّا عَلَى الظَّالِمِينَ مَگر پَ ظَالِمَانُ دَا الشَّهْرُ الْحَرَامُ بِزَتِ دَمِيَاشْتُ دَيْزَتْ
بشار الحرام پا مقابلہ دا بیزتی دا میاشتو دا عزت کے دا نو کائی بیزتی کئی جنگ دا سرکی نو تاسے مو کئی والحرماتو قصواس او عزتنا دا بدلی والا دی فمن اعتدى علیکم پچا چی زیادے او کپتاسو فاعتدوا علیہ پس سزا دا زیادی ورکی اغتا بمثل ما اعتدى علیکم پا مثل دا چی زیادے کڑے دے پتاسو واتقوا اللہ ویرگی دا اللہ نو عالمو پوشی ان اللہ یقینن اللہ مع المتقین مرگرے دے دا متقیان سرا وانفقوا فی سبیل اللہ خرش کے مال دا اللہ پلا رکی ولا تلقوا بی ایدیکم الی التہلکہ مغورزو اخپل زانونا پخپلو لاسونو زید حلاکتا واحسنو خیستا عمل کوئی ان اللہ یقینن اللہ یحب المحسنین منکی دا خیستا عمل کو ان کو سران وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء وخاتم المرسلین وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وانت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة الا بالله اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا الى انفسنا طرفة عين واصلح لنا شاننا كله لا اله الا انت برحمتك نستغيث اللهم انا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب وصلى الله عليه وسلم.